Assalamu alaikum, umid de ce khabar e ta stool ta pe un new vlog ke har kale wa ma nuraze ke nan nuraze vlog shuru ko khabar da vine nuar che de gan asman menz la gale de o ma us da ka vlog start ko taqriban 11 baje jo vlog me start ko bro da se sara gan je karno manu da dir ziat nu vlog ko da nu mozgar بس دغه کوس وسګار شو ما اوس کیسه داسې راکنه چې ټول ناول هو کاردار کنه چې تللی میلې ته میلې ته نه سوري بازار ته میلې ته یو شی دی با نو د کور د پاره سودا کول سیمټ وغیرہ دا راوړل دی بل دا خبره کنه چې کور سه سودا مودار دا کول دا کارونه د ډیر زیات دی بازار کنه نو او بازار د کارونه نه ما په سر باندې دړي بس الله پاک دې خیر وکړي نو زه جزو بازار ته اولو او بیا به ګپ شپ لګو بلاګ وکړو چې درته موږ سره اوسه خبرونو فرسٹ اپ آل اور سی دما د سیموټ اور سی دکان تا دا وینه بس دنه می سودا مو دا وکړه نو خو نور سودا کو بیا ور لگاړي خبرونو دا سی کار دی کنه چې د دغه نه بعد د سیموټ او غستونه بعد راو میلې ته میله کې په کباړ کې بوتان واه دا وینه دا حارث واغستو پتا سو مطلب درته پوغ بوټا هله کنه او خ بوټا هله بکا باړ کې هله پیسې پم ډیر نه دي او سیزو خبرونه نه میلې چې کوم سودا و کنه رمه ټوله ختم کړه اوس را لمه نه دي پترو دکان ته را پترې چې کوم دي دا می پکار دي دانو واغسته او دا سره سره مې دا نور سامان مامان واغستو اور دې سره سره اوس سیمنٹ اغستل په سیمنٹ مې اغستې رو مطلب گاڑی دغه جول پاتې زو گاڑی هغه بسې پوزو گاڑی بو او بیا روان کې کوم کوټا څنګه جما تاسو ته سار وایې نن دا میلې ورځ ده څنګه بازار کې دومره زیات رش ته دومره زیات غاڼه نه کنه چې اخله ګوښه نه وړم په خلې راغله دې ځل تلې کوم دا سوزا کې چې تاسو یې کنه انا نیم زماره سودا ډاکته نیم نه پردای سودا ډاکته خب اینو اوس په دې ټیم کې مې ټول کارونه مارونه ختم کړو سوداګانې هر څه له خیره سره اوس پی رااله ما سټوډیو ته زه کنه زه کور روزم سټوډیو ته راغلم سړی نیمګړې نیمګړې غونته کې مې زه کې تاسو موږ او پیسې تاسو موږ کار ځای دی نو سټوډیو ته رااله ما ما پرون بلاګ اپلوډ کړی دی او زمانه تقریبا ما یاره چې ما د 20 کمنټ شوی 20 کمنټس کې دا 15 کمنټ چې دي کنه دا شوی دی چې مطلب نیم ته وایي چې بلاګ ولې نه کوي ولې نه کوي نو دا دې نیمو نیمه السلام علیکم وعلیکم السلام ته ټول نور خورات دا وایي کنه څنګه تاسو مو وی تاسو زما خبرې اوریدلې چې ته خلک وي دی بلاګ ولې نه کوي مطلب مطلب او دلته دا دومره غټ سکرین لګېدلې سړی گیمنګ کوي ناغه کې بس ولاک د اوسګاری سړی دي ځنه با تړکی بس پروتي ځان نه نو بده وجه دا ولاک شي کنه غټ وړي څنګه تاسو ما پرې مخ کورو ګویلو جزو بدرې پیر سټوډیو درانه ما ولاګونو کو ځکه زه بدل ترالم دې ته پرې ما ولاګو دلته پرې وتم دوی سره مې گیم سټارټ کو ما هم بشو کتلم مکور تنو ولاک بونو شو ان شاء الله کوشش پکو او اوس په دې ټیم کې دا وینه برو نور چیرې کنه مکمل پرې وته رې ما هم اذانو نه بس کېدو واله دی آی ثینک نو زه اوس دا سې کار کوم کنه برو چې بس کور در روان دی کوم ځکه چې گاډی ران مخ کې لاړو غو بیا ته شول واله سیمټ وغیرہ دا سامان وغیرہ دا چې دې دا بیا کو زول مو غاډي حل ته پتن لګي یا سو کوری یا نه کنه نو بیا گاډي والا سې وراډي نو بس زو کور در روان کو نور کپ شپ چیرې کنه غو ان شاء الله سبا لګو او دا پوری ما مخ تاوس وینه سمره مزانا کمر غاډي ماشاءالله خبرونو بس په دې ځای باندې زمونږ بلاک چې دیګنه پایې تر سي اوس پتا سو بیا وای چې دا خو دې بلاک کې شپه شو بیا سار شو برو دا سه خبره ده کنه چې بیگا څنګه رااله منو یو خډیر ځس تړې شو مته ست پته را بازار د کارونو جی نه تاسو ما وختي می چې ما ته په ټولو کارونو کې ګران کار چې کنه نه بازار کاری لکه زه هیڅ نه نیم نو خو بازار کې راته سودا مو دا کارونو زیات کنه دین ډیر زیات تنګ لکه چې ګڼه ګونه وغیرہ دینه سم لکه خلک وی کنه
په سر مې دړکی نو کارونو ماونه ډیر زیات او ډیر زیات سړی کړم به کاج کوړ درنه بس بیا بلاک ته نه مزګار شه بس ډایرک مې ځان کټ تر سوال ملاسو ما نو دا اخیره شات مې نه اوغسته مې استادو نه اجازه پاله مزګ استادو نه اجازه پانل مې تاسو خپایګ نه نو برو بس تر روان بلاک پوری اجازه راګې خپل ځان خیال ساته خپل ته پرچل خیال ساته دی لویلا پامان.